پاتې مزل. د تاریخي ناولونو ځانګړې خپرونه. پاتې مزل د اوسني عصر د ننګونو او فرصتونو هنداره چې د اسلامي تمدن د عروج او انحطاط عوامل روښانه کوي. پاتې مزل د علم او ارتقا پر لاره څراغونه بلوي او د مسلمانانو تیرې سترې واکمنۍ او فرهنګي میراثونه بیانوي. د امید رادیو ډیرو قدرمنو اوریدونکو هیله ده چې ټول به روغ جوړ او په ورځنیو چارو کې بریالي اوسئ.
اندلسي پوځ را روان دی سمدستي خپل لښکر ته د تیارۍ او جنگي ترتیب حکم ورکړ. هغه په منډه باندې په جبل طارق باندې پورته شو. خپل خی او چپ لوری یې تر سترګو تیر کړ. د هغه سره سالار مغیث رومي او ابو زرعه مالک بن طریب هم ملګري وو. هغوی د خپلې خوښې میدان او ډګر د جګړې لپاره لټاوه. هغوی داسې یو ځای ته اشاره وکړه چې غونډۍ، ونې او بوټي پکې زیات ول. طارق بن زیاد رحمه الله په دغو حساسو حالاتو کې خپلو مجاهدینو او له رتبه سالارانو ته وویل ټول سپاره په هغه غونډۍ کې ځای پر ځای کړئ. د سپرو قمندان ته ووایي چې ټول باید په خپلو اسونو سپاره او اشارې ته سترګه په لاره وي. طارق بن زیاد خپلو ټولو سالارانو ته ترتیب او تنظیم وښود او نورې اړینې لارښوونې یې هم ورته وکړې. بیا له جبل طارق څخه راښکته شو. کوم کبنیونکي او احتیوانان چې تر اوسه پورې یې له تګ څخه منع کړي وو هغوی خپلو کورونو ته خوشي کړل، خو د راوتلو څخه یې بند کړل. دغه شویشتونکو ډلې مشر ته یې ځانګړې لارښوونې وکړې. په دې وخت کې ورته خبر راغی چې اندلسي پوځ راورسېد. طارق بن زیاد له خپل ځان سره څو ګروپونه غازیان ملګري کړل او مخکې ورغی. له هغه لوري څخه هم جنرال ټیو ډومیر راوړاندې شو، خو د هغه له شاوخوا څخه ساتونکي راتاوول چې په غوره او ښه اسونو باندې هم سپاره وو. جنرال ټیو ډومیر په لوړ اواز سره وپوښتل تاسې څوک یاستئ او له کومه ځایه راغلي؟ دلته د څه لپاره ښکته شوي یاستئ؟ طارق بن زیاد وپوښتل دا څه وایي؟ هغه ته وویل شول چې داسې او داسې وایي. جولین وویل طارق تاسې ماته د ځواب ورکولو اجازه راکړئ، زه ځواب ورکوم. جولین خپل آس ور وړاندې کړ او د ټیو ډومیر په ځواب کې په لوړ اواز سره وویل تو وایه چې د څه لپاره راغلي یو؟ موږ د اندلس لاندې کولو او نیولو لپاره راغلي یو. جنرال ټیو ډومیر په لوړ اواز سره وویل بدبخته ناشکره، ته خو زموږ تر لاس لاندې وې، اوس څرنګه په موږ حمله کوې؟ دا څوک دی چې تا له ځانه سره راوستلي دي؟ دا خو ستا خپل پوځ نه دی، مخکې دې هم لوټ او تالان کړی و، دا ځلې به ژوندی خلاص نه شي. خو بیا هم فکر وکړه او د ځنګلیانو دا لښکر بیرته بوځه. زما پوځ ته وګوره، ستاسې سره خو سپاره هم نشته. له الله جل جلاله سره صافه ده، په دې کې بل څه نسته. نو الله جل جلاله بیا دغه ډول ایمان او عقیده ورکوي چې د لکهاو پوځ په مخ کې دوی داسې فکر کوي چې په مخ کې مو هیڅ نسته. زړور په میدان ولاړ وي او د دښمن د هر ډول حملې په مقابل کې ځواب ویونکی وي. ورونو په دغه حالت کې چې دغه زړور مجاهدین له طارق بن زیاد رحمه الله سره د جګړې په میدان کې ولاړ ول، طارق بن زیاد په خپلو څو ګروپونو سره په دښمن سخته حمله وکړه. لږ ځنډ وروسته طارق بن زیاد او د هغه ملګري سالاران کرار مخ په شا کېدل.
او په شا روان ول. د جګړې په ګرمه لوبه کې د ټیو ډومیر आवाज او چغې پورته شوې. هغوی درڅخه ژوندي ولاړ نشي، دوی تېښته کوي، درڅخه خلاص نشي، هر یو یې ووژنئ، د هغوی تر شا راتاو شي او لاره پرې بنده کړئ. ورونو، د دې چغو څخه وروسته طارق بن زیاد خپل غازیان نور هم شاته کړل او دښمن په بیړه د هغوی پسې ور روان و. طارق بن زیاد خپل لښکر په درې برخو وویشي. منځنۍ برخه یې په خپل لاس کې ونیوه او د همدې برخې په واسطه باندې طارق بن زیاد حمله هم کړې وه. دوی په بیړني او تیز ډول سره په شا باندې روان ول. چغې او نارې هم بندې شوې. غازیان تر هغه پورې په شا راتلل تر څو ونو، غونډیو او بوټو ته راورسېدل. کله چې اندلسي پوځیان ونو او غونډیو ته راورسېدل، هلته بیا بې خبره او باطله ډله په دې باندې نه وه پوه چې الله جل جلاله له دغې حقې او کوچنۍ ډلې سره دی او څومره لارې یې دوی ته ښودلې دي. غشي ویشتونکي غازیان چې په ونو او غونډیو کې پټ ناست وو، دوی له هرې خوا په دښمن باندې د غشو باران پیل کړ. اندلسي پیاده او سپاره دواړه یې راګیر کړل او په ډېره چالاکۍ یې غشي پرې وورول. هېڅ غشی خوشې نه ته. بله دا چې فاصله کمه وه نو غشو هم پوره خوراک کاوه. د طارق د فشار راتللو هدف او مقصد همدا و چې دښمن د غشي ویشتونکو په جال کې راګیر کړي او د هغه دغه جنګي چال بریالی او کامیاب شو. طارق بن زیاد حکم وکړ د دښمن آسونه مه په نښه کوئ، موږ آسونو ته اړتیا لرو خو د دښمن یو سپور هم باید ژوندی ولاړ نه شي. ورونو، دغه حکم په ډېر لوړ اواز سره اعلان سو. خو ورونو، هلته بیا جنرال ټیو ډومیر د خپلو پیاده او سپرو پوځیانو زورونکی پای لید. له هغه سره نور زیات پوځ هم و. د غازیانو دوه ښۍ او چپې برخې هماغسې لا چمتو او تیارې ولاړې وې. ټیو ډومیر په یو ځل باندې په دواړو برخو د حملې او برید حکم ورکړ. خو هلته بیا د طارق بن زیاد رحمه الله څرګندونې، لارښونې او امر دا و چې د پخواني لارښونې سره سم به ښی او چپ لښکر نور هم پسې خپور او پراخ شي تر څو د دښمن پوځ خپور او یو له بله څخه لرې شي. ورونو، لکه څنګه مو چې په تېرو برخو کې یادونه وکړه، بربری قوم ډېر غیرتي قوم و. د دوی ځوانان ډېر تورزن، میړني او جګړهمار خلک وو. وژل، مړه کېدل د هغوی د ژوندانه یوه لوبه وه. اسلام په هغوی کې نوي احساسات او ولولې را پیدا کړي وې او دوی ته یو لوړ مقصد او هدف ور په ګوته کړی و. اوس نو هغوی په یو نوي شکل او صورت سره جنګېدل. ورونو، مخکې له دې چې دې برخې ته ادامه ورکړو، نو په دغه برخه کې چې د طارق بن زیاد رحمه الله بربری پوځ ډېر غیرتي، میړنی او په یو خاص منهج سره روزل سوی و. د دوی د دې برخې په هکله باندې یوه ډېره اړینه تبصره ضروري ګڼم او ټول مسؤلین ملګري دي دغې تبصرې ته په غور سره خپل پام راواړوي او هر هغه څه چې په دې تبصره کې اړین دي له ځانونو سره د یادداشت او په خپلو پوځي برخو کې دي دغه اصلاحات راولي. ورونو، د هر هیواد پوځي او امنیتي ځواکونه د دې لپاره جوړیږي چې دغه هیواد د اوسیدونکو د ژوند لپاره یوه ډاډمنه فضا تامین کړي، د هیواد د جغرافیایي او معنوي سرحداتو ساتنه وکړي، پر هیواد او ولس یې د یرغل مخه ونیسي او د ضرورت په وخت کې د حق د اثبات او له هغه څخه د دفاع په لار کې په میړانه باندې وجنګېږي.
د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اصحابانو او تابعینو په اسلامي عقیدې سمبال لښکر نه یوازې دا چې په لنډه موده کې یو لوی ځواکمن دولت تاسیس کړ چې حدود یې له چین او قفقاز څخه نیولې. دوهمه ځانګړتیا دا ده چې هغوی د اسلامي نړۍ پوځونه عملاً د استعماري هیوادونو د پوځي کارپوهانو او استادانو لخوا په غربي یا روسي نصاب او معیارونو باندې روزل. په خپلو نیکو دعاګانو کې یاد ساتئ. تر راروانې جذابې تاریخي خپرونې مو په لوی او مهربانه الله جل جلاله سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.